عمر تیر شن بنگلا ندی موٹر رشتہ ہے دمرا عمر تیر شو نہ بنگلا نہ موٹر رشتہ اے نادی کاروبار ندی پا بینک کی مالو زر رشتہ ندی کاروبار ندی پا بینک کی مالو زر رشتہ تور ویخت دیس پنشولو دا گٹی پارمان کی زجی خپل وطن تزو ناغه دې ولتار سکټ کې هغه ویلا دار سکټ کوم خو مولای او په چقندر باندې وراچي او غنی ته ومنخه نو جمیل صاحب کو ډیر خې ویډیوګانې سازي کی او زمون کلم خو پروګرام نو جمیل صاحب او په خبره نه نور پر نو خلکو ډیر خې سازي کی बढ़ रही है वो करीब आ रहा है खुश नसीबी बन के मेरा वो नसीब